بلوچستان کې پر پوځي موټریز کاروان ځانمرګی بریده شوی چې پکې تر 90 زیات پوځیان وژل شوي دي. سلامونه ستړي مشئ، وخت مو په خیر. پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. د بلوچستان ایالت په نوشکي ولسوالۍ کې ځانمرګي برید له چاودېدونکو توکو ډک موټر د پاکستاني پوځیانو پر کاروان ور برابر کړ چې د چاودنې په پایله کې تر 90 زیات کسان وژل شوي او 21 کسان نورو ټپیان شوي دي. د پاکستاني رسنۍ خراسان ډایري د راپور له مخې د پاکستاني پوځیانو دغه کاروان چې پکې 9 ترانسپورټي باسونه او 2 موټرې شاملې وې له کوټې څخه د بلوچستان نفتانه سیمې ته پر لاره وو. د راپور پر بنسټ تر برید وروسته وسلوالو د پاکستاني ځواکونو پر یو موټر توغندي هم توغولې دي. په پیکه کې د وژل شوي او ټاپیانو د هویت په تړاو څه نه دي ویل شوي، خو زیاته شوې چې ټاپیان یو سیمهییز روغتون ته لیږدول شوي دي. د بلوڅو آزادۍ غوښتونکو پوځ دغه برید مسؤلیت منلی او ویلي دي چې د دوی د ماجد لوا یو ځانمرګي بریدګر دغه برید کړی دی. بلوڅ بیلتون پاله وسلواله ډله وایي چې په دغه برید کې نږدې 90 تنه پاکستاني پوځیان وژلي دي، خو لا تر اوسه پاکستاني پوځ دغه ادعاو په تړاو څه نه دي ویلي. بلوڅ آزادۍ غوښتونکو پوځ څو ورځې وړاندې د بلوچستان په بولان ایالت کې د جعفر ایکسپریس پر ریل ګاډي برید کې 300 پاکستاني پوځیان تر برمته کېدو وروسته ووژل. د پاکستان پوځ بیا ویلي چې ټول برید کوونکي یې وژلي وو او لازمونه مسافر یې هم د بلوڅ بیلتون پالو له منګولو ژغورلي وو. بلوڅ بیلتون پالو په دې وروستیو کې خپل فعالیتونه پراخ کړي او د پاکستان پوځ ادعا لري چې د ریل ګاډي د برید پر مهال د دغه ډلې بریدګر په افغانستان کې له خپلو مشرانو سره په اړیکه کې وو. د یادولو ده چې په دې وروستیو کې په بلوچستان او خیبر پښتونخوا کې ناامني په بېساري توګه په زیاتېدو ده.